وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. فمخکې رکوع کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذمہ داری بیان شو چې نیکانو ته د جنت خوشخبری دي او بدانو ته د جهنم یره ده. اس پدی رکوع کې هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذمہ داری الله پاک ذکر کړي. پدی رکوع کې د قیامت پر ورځ باندې د مشرکانو کافرانو تکلیف ذکر کیږي. کله چې د قیامت ورځ شي دا قیامت کافران نه مني، لیکن کله چې د قیامت ورځ راشي د دې کافرانو به هیڅوک ملګری نه وي. ته دې ویرا پیغمبر علیه السلام چې دا خلک ایمان وروړي. بل یو پیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د قریشو سرداران راغلل، سرداران د مکی د مشرکانو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې ته کم مجلس کې ناس ته تاسو ټول غریبانان ناس دي، دا غریبانان د خپل مجلس نه وشړل نو موږ بدر سره کینو. نبی علیہ السلام زله کې راغل چې زه د ایمان وروړي خیر د خپل ملګری کې پاسو نو پدې کې بس تکلیف ني، خو چې دا مشرکان کافران ایمان نه وي. الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته آیت نازل چې دا ملګری ورتا سره ناستي، دا صحابه دا نیکان خلق دي، دا نور خلق دی ایمان وروړو د دې فائدہ ده چې ایمان نه وروړو خپل ملګری د ځان نه مپاسو. بل د کوم انسان چې توبه وباسي الله پاک د توبې قبل ول کوي نو فرمایي وانذر بالذین یخافون او تو یا پیغمبر علیہ السلام په قرآن کسان چې غیریږي یحشر الی ربهم دا چې دی برا جمع کولی چې خپل لپتا لیس لهم من دون ولی ولا شفیع لعلهم یتقون چې نه وي د دې لپاره سوا د الله پاک نه څوک دوسو نه سفارشتي د پاره دي چې دی متقیان شي. نو دی او یراو چې ایمان وروړي. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي وتمشى كسان چغي عبادت کی د خپل لمسار ما قام يريدون وجود والد الله پاک رضا ما عليك من عذاب من شيء نشتپتا بند دي د حساب نسسيز وما من حسابك عليهم من شيء او نشتري پتا باندې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام من حسابك استاد حساب نه علي پدې کافرانو باندې منشن سشي. کافران دی ایمان نه وروړي پتا یې پوج نشته، مؤمنان دی ایمان وروړي پیدا د خپل ځان لپاره. ستا چې کوم نیکی د داغي بوج پدې کافرانو باندې نشته، هر انسان به د خپل عمل جواب وي. نو که کافران ایمان وروړي پیدا خپل، کافران ایمان نه وروړي نقصان خپل دی. فتطردهم پس که چرتا اوشلل بی فتکون من الظالمین نو پدا وقت بتشید نا انصاف خلقنا وکذالکم دارنگی فتننا بعضهم ببعض من امتحان کو بازی دوی لرب بازی باندی لیقولوا هؤلاء من الله علیهم من بیننا دا پارا دی چی دی اوئی هؤلاء آیا دا خلق دی دا مسلمانان من الله علیهم من بیننا چلا پاک احسان کړی دی په دوی باندې زمون په درمیان کې. آیا دا مسلمانان دی زمون په درمیان کې چې په دوی باندې احسان شوی دی. الیس الله بعلم بشاکر ان الله پاک خپې په شکر گزار او قدردانو باندې نیکانو خلقو باندې. نو کافرانو بوی آیا پدی مسلمانانو باندې احسان شو په من باندې نکیدو. نو کدا پیغمبر علیہ السلام رښتونی وین اول به من ایمان راوړو. واذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا او هر کله چې راشي تا تا کسان چې ایمان ورې زم پیاتونو باندې فقل پستو فرمای سلام علیکم سلامتی دی پتا سو باندې كتب ربکم علی نفسه الرحمه
لازم کړ د رب تاسو په خپل ځان باندې رحمت نازل اول په خلکو انه من عمل منکم سوءا بجهاله یقینا شان د خبر دادی چا عمل کو د ګناه پنا په سره ثم تاب من بعد بیا توبه وست پس د دین واصلح او صحیح شو نیک اعمال اختیار کړ فانه غفور رحیم بل بشک الله پاک بخون کې مهربان دی وکذالک دارنګ نفصل آیات من بیانو مخکار کو آیاتنا ولتستبین سبیل المجرمین د پارا دی چې لار کارشی لار د مجرمانو کافرانو قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله پمخ رکوع کې د مشرکانو کافرانو د نبی علیہ السلام د صحابه کرامو بی ادبی او خپل تکبر ذکر شو اس پدی رکوع کی اللہ رب العالمین ددی مشرکانو کافرانو انجام او قیامت ذکر کی یا بمخ کی رکوع کی د نبی علیہ السلام ذمہ داری بیان شو اس پدی رکوع کی ہم د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذمہ داری ذکر کی یو پیرا مشرکان کافران نبی علیہ السلام تراغلل چې د مکی مکرمی په دې خلکو کې تاړې د اختلافات پیدا کړې دي نو دا سبو کو چې اتفاق براوي اتفاق دا دی چې کله ته زمونږ د خدایانو عبادت کوا او کله به مونږ ستا د خدای عبادت کو جوړه بو الله پاک نبی علیہ السلام ته آیاتونه نازل کړل چې تاسو د خدایانو د عبادت نه الله زمنه کړی کما تاسو د خدایانو عبادت وکړو په دغه وخت کې به په هدایت باندې پاتې نشو بلی مشرکان کافران نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تاسو مطالبه وکړو تو پمنگ باندې عذاب راول من پتا ایمان نه او دارا تو وای چې من به کله مړ کېږو زمنګ د مرګ وخت کله دی او دارا تو وای چې عذاب په پمنگ باندې کله راځي الله پاک نبی علیہ السلام ته آیاتون نازل کړ دي ته وایا چې د دې علم د الله سره په دنیا کې چې سکیږي په اوچ باندې په لمده باندې تر دې کده یوې اون نه پان غورځيږي یا په تیارې د زمکه کې ودانه راخیږي کاغش نه یو کو اوچوي دا ټول الله پاک ته معلوم دي او بل الله رب العالمین پتا سو باندې دا خپل نعمت کړی دي چې په دنیا کې تاسو باندې آرام راولي شپه کې تاسو ودشي تاسو روحونه اوزي اغه روح چې اغه روح د تمیز دی او روح د حیات په تاسو کې پاتې شي چې کله تاسو د خوب نه راپاسي الله پاک تاسو بیا را ژوند کی تر دې چې تاسو د مرګ پر خپل ټیم پوره کړئ نو دغه الله پاک به تاسو په قیامت کې د خپل عمل بدلی درکې نو ایمان وروړي الله پاک فرمایي قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام انی نویت بیشک زمن اکڑیشم اند دے خبرنا عابد الذین تعبدون من دون اللہ چیز عبادتکم دا خدایان چتا سے عبادت کوئی سوا دا اللہ پاکنا قل تو فرمائے لا اتبعوا احواءکم زتابدارینکم ستاسو دا خواہشاتو قد ضللتو پتاقی سرز بگمراشم ازن پا دا وقت کی کما تابداریو کرستاسو دا بطانو وما انا من المعتدین او زبانی پیدایت باندې په دغه وخت کې قلت فرمای پیغمبر علیہ السلام انی علی بینۃ من ربی یقینا ز په دلایل د خپل رب د طرفنا وکذبتم بی تاسو داغي دلایل تکذیب کوي ما عندي ما تستعجلون به نشته زما سره عذاب چې تاسو داغي په جلد مطالبه کوي ان الحكم الا لله
نشتری بادشاہی مگر صرف دیو اللہ پاک دا پارا دا یقص الحق اللہ پاک بیانی حق وهو خیر الفاسرین اور اللہ پاک بہترین فیصلہ کون کی دی قلتو فرمایا لو ان عندی ما تستعجلون به کچریوی زما سر عذاب چی تاسو کم پا جلدے باندے غواری نو اس با می در باندے راستیو لقودی الامر بینی و بینکم نو فیصلہ شبو کار پا ما بین زمو پا ما بین ساسو کی واللہ اعلم بالظالمین او اللہ پاک پیدی پا ظالمانو باندی نو عذاب بدر کی فی الحال اللہ پاک محلت در کردی وَإِنْدَوْ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُ او اللہ دل شانہو سرا خزانے دا غیب دی لا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُ نپی جنی دی خزانو دا غیب لرا سوا دا اللہ پاک اسو وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ واللہ پاک پی جنا سچ پوچھ دیو پلم دا دی وَمَا تَسْقَطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا او نپریوزی او پانا مگر دا اللہ پا علم باندی ولا حبت فی ظلمات الارض او نیو دانا پتیارو دزمکا کی ولا رتب او نؤچز ولا لنسز ولا یابس او نؤچز الا فی کتاب مبین مگر دا پلوح محفوظ کے اللہ لکلی دی وهو الذي يتوفاكم بالليل ودا اللہ پاکا غزاتی چتاس وفاتی پشپکی روحنا درن پخوب کی عباسی وَيَعْلَوْ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ او اللہ پاک پیگی پاک کاروبار چتا سے کوئی دو رزی ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى بیا اللہ پاک را پاسی تاسو پورس کی د پارا دی چی پورکڑی شی اغا نیٹا مقررہ چی د دنیا جندی ثم الیہ مرجعکم بیا اللہ پاک دستاسو واپسی دا پا قیامت کی ثم ينبئكم بما كنتم تعملون بیا اللہ پاک خبرداری در کے تاستاسو پا عملون باندی وهو القاہر فوق عبادی مکی رکو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکان و کافران سرد اللہ پاک پر توحید مناظرہ بیان شو اس بدی رکو کی ہم دا نبی علیہ السلام مشرکان و کافران سرد پاقیدہ دا توحید باندی مناظرہ ذکر کی گی اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام تا پدی آیاتونو کی دخبل توحید دلائل ذکر کئی او دخبل قدرت یو مخلوق ذکر کی چاگا فرشتی دی فرشتی پدری قسم کارنو باندی انسانان سرا متعلق دی یو دا انسانانو حفاظت کی دویم دا انسانانو اعمال لکی او درند انسانانو روحن اباسی نو پدی آیاتون کیا گا فرشتی ذکر دی چاگی پا حفاظت با انسان باندی مقرر دی بیا اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام تویدی کافران سر مناظروں کا چتا ستا پتیارو دزمکی او دا اوچے کی نجات سوک در گئی تکلیف در باندراغی پا اوچا یا پلمدہ پتیاروں کی نو پا دغا وقت کی تاسو پا عاجزی و پا پتا باندے سوال چاہتا کوئی نو چکل تاسو لجواب در نکی نو پا دغا وقت کی دوی تا او فرمایا چا اللہ پاک نجات در کی تاس تبیام لیکن تاسو شرک کرو دا مشرکان کافرانوی کہ منگتا اللہ نجات راکنو من ببیا شکر گزاریو لیکن چکل نجات ملوشی دے بیا نا شکر شکر پر اختیار کی بیا اللہ پاک نبی علیہ السلام تو فرمائی دی کافرانو تا اوایا کہ اللہ رب العالمین اغواری دا پخوانو قومونو پشان پتاسو باندے وهم عذاب رازی دا پاس دا طرفنا دا لان دی طرفنا پخبل منس کی دا عذابون اللہ پاک کو پتاسو راولی خو ایمان روڑی پاسا طرفنا عذاب لکہ مثال دا عادیانو سمودیانو او قوم لوط علیہ السلام باندے عذابون دا پاسا
لاندې طرف نه عذاب لکه مثال د نوح علیه السلام یا د موسی علیه السلام په مخالفینو چې کوم انجام عذاب راغل او خپل منځي اختلافات چې مسلمانان د یو پیغمبر امتیان به په خپل منځ کې ګډوډ شي او بل به قتل کوي دا پتا سبحان الله پاک د طرف نه عذاب بیا الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ګناه د مجالس او د ناس نه منکې چې د ګناه مجلس کې ناس ته مکوا او که په هیر باندې تناس او خیال دنو چې کله خیال پیدا شو پاسا مشرکان کافران با د بیت الله شریف سره بربند ناستو په بربند به طواف کولو یا بدید مسلمانانو غیبت و عیبون لټول صحابه کرام به حج عمره او طواف کولو نو دی وای چې مونږ هم د کافرانو په مجلس باندې تیریږو دا بسنګ وي الله پاک د آیت نازل کړه ما علی الذین یتقون کدا کافران د ګناه مجلس کې وی او تاسو پاغي باندې تیریږي نو تاسو د پاره ګناه نه د ګناه د دوی نو الله جل شانه فرمایي وهو القاهر فوق عبادي الله پاک چتی د پاسه د خپل بندگانو په فوقیت ما نبی سرا مراد د الله پاک غلبا او قهر او قدرت ويرسل عليكم حفظا او الله پاک را لېږي پتا زبان یا پزتن حفاظت کون کی فرشتي حتا تر دې پورې دا جاء احدكم الموت چراشی او کستاسو تا فرشتہ د مرګ وقت د مرګ راشي توفت رسلنا وهم لا يفرطون وفات کی دی بندل را تاسو لرا زمنګ فرشتو دی هیڅ قسم کو تاهی نه کوي ثم ردوا الى الله مولاهم الحق بیا بدی واپس کول ش الله پاک ته چربی مولا دی پاک باندې الا خبردار له الحكم د الله د پاره بادشاہی دا او اسرع الحاسبین د الله پاک زره حساب کوونکی دی حدیث مبارک کی راضی چې د قیامت پر ورځ د دنیا د نیمه ورځې په اندازه الله پاک د ټول مخلوق حساب کوي قل تو فرمایا من ينجيكم من ظلمات البر والبحر سوک بنجات در کے تازه طاقت یارو د اوچو د لمدی کې تدعون تضرعا وخفیا چې تاسو رابلی پاجزه باندې او په پټه باندې او تاسو وای لئن جانا من هذه لنكونن من الشاکرین کنجات را که اللہ پاک من تردین تکلیف نا خامخا بمنگ شکر گزار شی ایمان برو قل اللہ ینجیکم منها ومن کل کرب ثم انتم تشرکون تو فرمائے چا اللہ پاک نجات در کی تاستا دا ہر قسم تیاری و تکلیف نودار غمنا بیام تاسو شرک کوئی قل تو فرمائی والقادر علی ان یبعث علیکم عذابا دا اللہ پاک قادر دی چراولی کی پتا سبان عذاب من فوقکم دا پاس و من تحت ارجلکم یا لان دی دا پو طرفنا او یلبسکم شیعان یا تاسو گٹ وٹ کی پخپل منس کی پڑلو کی ویذیق بعضکم باس بعضن او سکی تکلیف دا بعض بعض استاسو باس بعضن تکلیف دا بعضی انظر تو گورا کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون من سنگ بیانو آیاتنا داخل لعلهم یفقهون دا پارا دی چی دا خلق پا خبر باندی پیش ایمان روڑی وکذب بی قومک هو الحق او تکذیب کی دا قرآن کریم ستا قوم حال دار چی دا قرآن حق قل لستو علیکم بوکیل پیغمبر علیہ السلام تو فرمائی جنیم پتا زبانی ذمہ دار لکل نبع مستقر و سوف تعلمون دا ہر خبر دا پار یو وقت مقرر دے وزرد چی تاسبا پیشی وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا او ہر کل چی تو بنا کسان چاگی شروشی زمد آیاتن پس ٹوکو باندی فآرزانا پس تمخوالو تدوین حتی تردی پوری یخوضو فی حدیث غیر چلی شروشی پا نور خبرو کی دا گناہ پا مجلس کی تیاراز کو ددوینا دا گناہ پا مجلس کی ددوی سرمکینا وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ او کچرہیر کی تان شیطان او ستر بھی سرناستین فلا تقعد بعد الذکر مع القوم الظالمین پس تمکینا پس دا یاد اولنا مع القوم الظالمین دا قوم سر چغی ظالمان دی وما على الذين يتقون
او نشته په کسانو باندې چې هغوی متقیان من حساب د حساب د دې کافران نه من شي څه شي ولکن ذکرى لعلهم یتقون لیکن د دوی د پاره په دې مؤمنانو باندې نصیحت شته د پاره دې چې دې ځان بچ کړي د دې کفر او د شرک نه وذر الذين اتخذوا او تپریک دا کسان چې هغوی نیسي دین او خپل دین لعبا ولهوا په لوبو ټوقو سره وغرتهم الحیات الدنیا او دوکه کې چولري دی لره ژوند د دنیا وذکر بی انتو وسلا او نصیحت کوا به پر قرآن کریم باندې انتو وسلا نفس بما کسبت د پارا دی چې بن کړی شي گرفتار نشي هلاک نشي او نفس خپل عمل د وجي ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع چې نبوي د نفس د پاره سوا د الله پاک سب دوست او نه سفارشتي وان تعدل كل عدل لا يؤخذ منها او کچری فدیه ورکی دا نفس کافرہ كل عدل هر قسم فدیه لا يؤخذ منها وابن خست لشید د نفس کافرہ فدیه اولئک الذين ابصروا بما كسبوا دا خلق دی چې دی بن کړی شوی دی په سبب د خپل ګناهونو باندې ليس لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون د دوی د پاره بوي شراب من حميم سکل د ګرمو بونا وعذاب أليم بما كانوا يكفرون او عذاب دردناک په سبب د کفر د دوی د کفر د وجه په دوی باندې عذاب دردناک وي قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا فمخی رکو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک دا مشرکان و کافران سرا پاقیدی دا توحید باندی دا مناظری طریقہ خی او دلائل دا توحید خی اس پدی رکو کی ہم اللہ پاک نبی علیہ السلام تا طریقہ دا مناظری دا عقیدہ دا توحید خی او د ابراهیم علیہ السلام د مشرکان سره مناظری په عقیده د توحید ذکر کړي په دنیا کې چې څوک د الله نه علاوه د بل چا عبادت وکړي قیامت پر ورځ به د انسان د خپل قبر نه چې پاسی دا به حیران او پریشانی داسې به ګډ وډ وي لکه چې شیطان لیونی کړي یو انسان په صحرا کې بیا سم او غلطی تمیز نشی کولی سملگری ورطا آواز کی چراش من خواتا چه دا نجات دا ملوشی دا حلاکت نبچی لیکن شیطان دیوان کڑی دی دا حق او دا باطل پا تمیز نپیگی دا مشرکان کافران با دا خپل قبرن ندا سپاسی بیا اللہ پاک نبی علیہ السلام ته یو ذمہ داری د مانزه ذکر کړي بل تخپل توحید دلائل ذکر کړي چې د ازمکه اسمان بادشاہ صرف زی بل ابراہیم علیہ السلام واقعا ذکر کړي ابراہیم علیہ السلام چې کم دور کې پیدا شو په دغه دور کې مشرکان سو قسمو یو هغه مشرکان چې هغه د بوتان عبادت کول لکه پلاری دغه مشرکان چې هغه د ستور عبادت کو دریم هغه مشرکان چې هغه د سپوږمۍ کو سلورم هغه مشرکان چې هغه د انور کو دی ټول سره ابراهیم علیه السلام باقاعده مناظره وکړه ویته وی چې تاسو خدای دا ناقص او بیکار دي دا بوتان دي اس قسم پیدا پکې نشتا دا ستوري دي تشبیه کاری دروازه پټیږي دا خدای نه دي سپوږمۍ د شپې ښکاری د ورځې پیدا نه ورکي پټیږي دا خدای نه دی نور د دروازې ښکاری د شپې پټیږي دا خدای نه دی دا سه خدای ز نه منم چې هغه کله پټیږي او کله ښکار کیږي او عاجز وي دا خدای نه دی خدای یو رب العالمین دی چې زمکه اسمانونه پیدا کړی دي بیا چې ابراهیم علیه السلام د خپل قوم سره مناظره وکړه ابراهیم علیه السلام دیتا دا خپل بہادر ایمانی بیان اکو چیز استاسو دا خدایانو نیاریگم
یریګم صرف د یو الله نه چې هغه ماته هدایت کړی دی او تاسو سره د شرک د الله نه نه یریږئ ډېر لوی ظالمان یې د دې آیاتونو په باره کې د دې په تفسیر کې د مودودیانو مشر ابو العلا مودودی ابراهیم علیه السلام ته د شرک او د کفر نسبت کړی دی ابراهیم علیه السلام یادی چې هغه د انور عبادت هم کړی دی د سپوږمۍ هم کړی دی د ستورو هم کړی دی حالانکه دا عقیده د کفر ده پیغمبر چې وی هغه شرک نه کوي او مودودی تفهیم القرآن کې دی آیاتونو په تفسیر کې لیکي چې ابراهیم علیه السلام نعوذ بالله شرک کړو ابراهیم علیه السلام ته د شرک په نسبت کولو مودودیان دا گمراه دي ځکه دی ابراهیم علیه السلام ته د شرک نسبت کړی حالانکه د تمام مفسرین اتفاق دي چې دا ابراهیم علیه السلام د خپل قومونو سره مناظرې کړې دي ابراهیم علیه السلام د دې سيزونو عبادت نه دی کړی نو فرمایي قلتو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اندعو من دون اللہ آیا من عبادت کو سوا دا اللہ ما دا خدایانو لا ینفعنا چمنگتا پیدن راکی ولا یضرنا منتظر نشراک ولی ونرد علا قابنا من واپس کول شو پخپل پندو باندی امن واپس شو پخپل پندو باندی بعد دادان اللہ پس داغی چا اللہ پس دادی چه ہدایت کرے منگتا اللہ پاک کلذی پشاند آکس استاوتو شیاطینو چه گڑوڑ کری لیونی کری دلر شیطانانو پیریانو فی الارد پزمکا کی پزنگل کی حیران دی متحیر وی دین پیگی چکم طرف تلاشی لو اصحاب یدعونو الى الہداتنا ددا سے ملگری چی دیرا بلی ہدایت تا چی تمنگ تلاشا لیکن دیغی تا جواب نور کی خوالا نور جی پاغذی حالاک چی قل تو فرمائن نو داللہ والہدا بے شک ہدایت دا اللہ ہدایت تی وامرنا لنسلم لرب العالمین او منگتاکم شبدی چا منتابدار چو دا رب العالمین وانا قیم الصلاة والتقو او دا دیوکم شی چی تابداریو کی تاسو اقیم الصلاة قائم کے منز والتقو تقوی اختیار کی وهو الذي الیه تشون دا اللہ پاک تا دا اللہ پاک غزات جدد تاسو جمع کولی شی وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق او دا اللہ پاک غزات جی پیدا کری اسمان نوزم کے پاک باندی وَيَوْمُ يَذْكَ عَوْرَجْ يَقُولُ كُن فَيَكُونَ چَلَّا پاک بو فرمائی کن موجود چی فَيَكُونَ طول خلق بو موجود چی قَوْلُ الْحَقُ وَيْنَا اللہ پاک حق دا وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنْفَقُ فِي الصُّورِ او دا اللہ پاک دا پارا بادشاہی دا پاولا چی پکی بوالشی پش پیلے کی دویم پیلے مراد دی عالم الغیب و شہادت وهو الحکیم الخبیر اللہ پاک عالم دی پپٹ و پخکارا باندی او دا اللہ پاک حکمت والا خبردار ذات دی وَإِذْ قَالِ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ او جاتا وچ ابراہیم علیہ السلام او فرمیل خپل پلار آزرتا اتتخذ اصناما آلہا آیت نسیبتان خدایان انی اراکا قومک فی ضلال مبین یقینا زمینمتا اوستا قوم پر کار گمراہے کی معلوم دا شد ابراہیم علیہ السلام دا خپل حق دا پارا پلار سلام خبر کی دا مسلمان شان بداوی چدار چوڑان دی بحق مسئلہ بیانی که غپلار دیو که خپل دیو که پردی دی که مشر دیو که کشر دی خو مسئلہ بحق بیانی ابراہیم علیہ السلام خپل پلار تو بھی چتا پناہ حق زکت شرکی وکذالک امدارنگی نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض منگو خود ابراہیم علیہ السلام تاج عباد دا اسمانو دزمکی ولیکون من الموقنین دا پارا دی چی دی شیخ مضبوط یقین ساتن کی فلما جن علیہ اللیل الاکو کبن فسرکل چی تارشوا پہ ابراہیم علیہ السلام باندی دشپی رآکو کبن ویل دستوری قال هذا ربی مشرکانو دستور عبادت کو ان کو تے آیدا زما رب دستا سپا خیال کی فلما افلار کلچ پٹشو داستوری قال لا احب الافرین ابراہیم علیہ السلام او فرمائل زنخ وقت مغا خدے چاگا پٹی گی دا سنگ خدے دی
شپه کې ښکاره شو د ورځې پټ شو دا څنګه ستوري ستاسو خدای دی فلما رأى القمر بازغا هر کله چې ولیدا سپوږمۍ بازغا ختم کې قال هذا ربي د سپوږمۍ عبادت کوونکو ته چې ستاسو په خیال کې زما رب دادی فلما افل هر کله چې دا سپوږمۍ پټه شوه قال وی فرمایل لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين کچره ماته هدایت نوی کړي زما رب زبر خامخاوي دا قوم نه چې گمراهان دي زب استادو پشان بیلار لیکن الله پاک ماته هدایت کړي دي استادو پشان شرک زنه کو فلما الشمس بازغه قال هذا ربي هذا اكبر هر کله چې ولید ابراهيم عليه السلام نور ختم کی ودا زما رب د استادو په خیال کې دا د مکه په نسبت غټ دي فلما فلت هر کله چې دان ورم پټ شو قال يا قوم ابراهيم عليه السلام او پر ازما قومه اني بريء مما تشركون يقينا زبيزار استادو دا شرکنا إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا يقينا ذو تابعدار يما متوجه کړي خپل مخه آزاد ته پیدا کړی اسمان نوز مکی حنیفا سراسر وما انا من المشركين زنيم د مشرکانو وحاجو قوم او جګړو کې ابراهيم عليه السلام مناظره کړی ابراهيم عليه السلام د خپل قوم سره قال تحاجوني في الله وقد هدان ابراهيم عليه السلام او فرمایتا سما سره مناظره کې د الله مبارک الله جماعت الله پاک ہدایت کړی دي ولا خاف ما تشركون بي او زنه یریګم تاسو دا خدایانو چې تاسو الله سره شریکان جوړوي الا يشاء ربي شيئا مگر ک الله پاک غواړي چې زما رب دي شي اند ست تکلیف د الله نه یریګم وسع ربي كل شيء علما فراخ دي رب زما هر یو څه د علم په لحاظ سره افلا تتذكرون ايتاسو نصیحت حاصل و چې شرک پرېږ د ایمان وروړي وکيف اخاف ما اشركتم او څنګه حال بزي چې زو یریګم دا شرک تاسو نه ولا تخافون انکم اشركتم بالله او تاسو نه یریږي یقینا تاسو شرک په الله باندې ماده خدایانو لم ينزل بي عليكم سلطانا چې نه نازل کړل په غیبان دلیل فأي الفريقين حق بالامن فكم یو د دوالو جماعتونو احق بالامن ډېر لایق د امن په لحاظ سره ان کنتم تعلمون کچره تاسو پیږئ الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اګسان چې ایمان نوړو او ګډ وډ نه کړ خپل ایمان سره کفر اولئک لهم الامن وهم مهتدون دا کسان چې دی په امن باندې دوی هدایت یافته خلق دي وتلك حجتنا آتيناها ابراهيم على قومه په مخکې رکوع کې د ابراهيم عليه السلام مناظره بیان شو اوس په دې رکوع کې الله پاک فرمایي چې ابراهيم عليه السلام ته د دلایل منګه خودلیو په دې رکوع کې الله رب العالمین د اتلسو پیغمبرانو فضیلت ذکر کړي او بیا فرمایي چې دا پیغمبران ما پلار کړو د دې انتخاب ما کړو د دوی د پلارانو او د زامنو د دې انتخاب ما کړو او په دوی کې چې کوم ما پیغمبران جوړ کړی دا اراده زما وا اوس دا پیغمبران د دوی لار د هدایت دا او دا شرک دومره قبیح عمل دی کدا پیغمبران هم شرکو کی نو د دې اعمال په هم بربادیږي نو تاسو مسلمانان د دې شرک نه ځان اوساتئ دا پیغمبرانو دې تمنګ کتابونه علم نبوت ورکړو اوس دې پیغمبرانو په دې کتابونو او نبوت باندې کتاس ایمان وروړو ستاسو پیدا ده او که ایمان مرو نړو نزبتا سے خلق نور پیدا کم چا غیب ایمان روڑی مراد تناغ صحابه دی چا مهاجرین او انصارو وڑان دی مشرکان پی ایمان رو نڑو اللہ پاک دا غین بعد مهاجرین او انصار پا قرآن او پا نبی علیہ السلام و پیغمبران باندی ایمان روڑن کی پیدا کر یا اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبران ہدایت والا خلقو دا دوی پر طریقہ باندی تهم جن تیر کا دا دی وجہ دا طول پیغمبران دین
مشترک یووی عقیدتن د مسائل په لحاظ سره د یو بل نه پکې جداوالی وي لیکن په عقیده کې یووی نو په دې رکوع کې د پیغمبرانو فضیلت او د هغوی د تابعدارۍ حکم الله پاک فرمایي وَتِلْكَ حُجَّتُنَا او دا زمونږ حجتو آتینا ابراهیم علی قومی چې موږ ورکړو ابراهیم علیه السلام ته د قوم په خلاف نرفع درجات من نشاء منگو چتو پا درجو باندی چاہتا چمک اغوالو ان ربک حکیم علیم بے شک استارب جاد حکمت والا علم والا ذات تی ووہابنا لہو اسحاق و یعقوبا امنگ ورکڑ ابراہیم علیہ السلام تزوی اسحاق علیہ السلام اون وسی یعقوب علیہ السلام کلن ہدینا دے طول تم ہدایت کرو ونوحا ہدینا او نوح علیہ السلام تم ہدایت کرو من قبل اولاد دے ابراہیم علیہ السلامنا ومن ذریتی او اولاد نوح علیہ السلام نا داود علیہ السلام دی و سلیمان علیہ السلام چی داود علیہ السلام زوی دی و ایوب علیہ السلام دی چی اسحاق علیہ السلام خاندان کی دی و یوسف علیہ السلام دی چی زوی دی یعقوب علیہ السلام دی و موسیٰ علیہ السلام دی چی یعقوب علیہ السلام پا خاندان کی دی وهارون علیہ السلام چی موسیٰ علیہ السلام روڑ دی وکذالک نجزی المحسنین او اندارنگ من بدل ورکو نیکانو تر ثوابونو وزکریہ علیہ السلام ویحییٰ علیہ السلام وعیسیٰ علیہ السلام والیاس علیہ السلام کل من الصالحین دا ٹول دا نیکان دا جماعت نو و اسماعیل علیہ السلام چل ابراہیم علیہ السلام زیو والیسا علیہ السلام و یونس علیہ السلام و لوط علیہ السلام و کلن فضلنا علی العالمین او دا ٹول چمون دی تفضیلت ترکڑو پا ٹول مخلوقاتو باندی دا خپل دور ومن آبائم دا دی دا پلاران نبازی و ذریات او دا اولاد دا دوی نبازی ویخوانی او دوی درون نبازی وجتبینا منگ ورکڑو دی وادینا منگ ہدایت کڑو دی تیلا صراط مستقیم دنے غلاری ذالک عود اللہ دا دن چه دا پیغمبران پی روان دی دا ہدایت دا اللہ دی یهدی بھی من یشاء اللہ پاک ہدایت کی پدی دن چاہتا چوغواری من عبادی دا بندگان دا اللہ ولو شرکو کچر دی بالفرج والمحال دی پیغمبرانم شرک کڑیوی لحبطانم ما کانو یعملون خام خواب علاق شد دی غامال چی دی کم کڑی اولئک الذین آتیناهم الکتاب دا خلق دی چه منگر کڑی دی تا کتابنم و تورکڑو تورات انجیل زبور صحیفی والحکم او علم سرد عملنا والنبوت او نبوت فین یکفر بها هؤلائی کچه کفر کی پدی دن باندی دا اہل دا مکی مکرمی فقد وکلنا بیا قوما لیسو بیا بکافرین فتاقیسا اس پارلی دی دن تا اغا قوم چه ندی پاغی باندی کافران کفر کون کی چه دا انصار او مہاجرین صحابہ دی اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتدی دا خلق دی چ اللہ پاک دی ته ہدایت کړي په ہدایت د دوی باندې تم روانو سا قلت فرمایا لا اسالکم علی اجرا سنوالم ساسن پدی دین باندې سبدلا ان هو الا ذکر للعالمین ندی دا قران کریم مگر نصیحت د مخلوقات د پاره وما قدر الله حق قدری په مخکې رکوع کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اثبات د رسالت بیان شو اس پدی رکوع کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت اثبات اور دلائل دا رسالت ذکر کی گئی شان نزول دا دی آیاتن دا سی دی یو یہودیو داغنو ممالک ابن سویف دی دا وجود نڈیر زیاد غٹو نبی علیہ السلام تراغ مناظری دا پارا نبی علیہ السلام فرمائل تا قسم کا چی تورات کتاب کی اللہ پاک ندی ذکر کری چی پالوان پرسیدل سری اللہ پاک نخوخی دا مالک ابن سیف یہودی پا غصہ کے پاسی دو او چغی شورو کی چی اللہ پاک پا اچھا باندی اس قسم کتاب ندی نازل کری پا دی مقاید سرنور یہودیان ملگری ماغی و تیچب شدا خبر مکوا ولی پا موسیٰ علیہ السلام باند اللہ پاک تورات ندی نازل کری سو چکل دا خبری دی یہودی مالک ابن سیب اکی دا دا طول یہودیان مشر ملو
دا غیر بعد دی یهودیانو دا مالک ابن سیف یهودی د خپل مشرین ختم کو او دا غی پزی باندې کعب بن اشرف یهودی خپل مولا او مشر مقرر کو الله پاک په دا مقدا آیات نازل کړ چې داسې قسم خلق دي چې هغه د غصې د وجنا د خپل پیغمبر د کتاب نه هم انکار کوي لکه څنګه چې دی مالک ابن سیف یهودی وکړو او بیا الله پاک د نبی علیہ السلام د رسالت دلیل قرآن ذکر کی د قرآن فضائل ذکر کی چې دا د برکت کتاب دی پخوانو کتابونو تصدیق په دې کتاب کې موجود دي او د نبی علیہ السلام ذمہ داری الله پاک ذکر کوي چې مکه مکرمه والا خلق او چاپیر دات او يرو او بل دا کافران چې دي لکه مثال مسیلمۃ الکذاب دی کافر بوي چې ما توحی کی الله پاک فرمایدا سمره ډېر وی ظالم دي چې په الله پاک باندې دروغ تړي د ځان نوې ما توحی نازلېږي نو بیا د دې انجام په وخت د مرګ کې بداوي کله چې فرشتي یې مړکې فرشتي بر دوی دا ساګانی وباسي او فرشتي براګیر کی دای به وਹੀ او ټکای به او دوی تبوي چې استاد د پاره نن وز در رسوایه دا تاسو الله مبارک داسې دروغ وي د ځان نوې چې ما توحی کیږي نو وحی تا تن کیږي مسیلمۃ الکذاب دا یو سړیو د دروغ داوی د پیغمبره کړیو نو الله جل شانو فرمایي وما قدر الله حق قدري او دی قدر نکو دی یهودیان الله پاک په حق قدر کولو سمر چې الله قدر دی اذ قالوا الكلت دی او ما انزل الله على بشر من شيء ندی نازل ک الله پاک په یو پیغمبر باندې او بشر باندې اس قسم معجزه اس قسم وحی قلت فرمایا من انزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس چا نازل کدا کتاب چراغل وغم موسی علیہ السلام راوڑی موسی علیہ السلام نورن چا نور وهدى هدایت للناس دخلکم تجعلون قراتی ستبدون وتخفون كثيرا تاسو ګرځي هغه کاغذونه کې ټوکړي ټوکړي تاسو باج کار کې ډېر پکې پټوي وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم او تاسو علم درکړئ هغه چې نو ورکړئ شي تاسو تاسو پلارانو ته ولله ثم ذروا في خوضهم يلعبون تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام الله پاک نازل کړو ثم ذرم بیا دا کافران پریږدا فی خوضهم پدی فضل او بیکار افکار کی باطل سوچونه کې لعبون دی بمشغولین وهذا کتاب انزلناه او دا قران دا الله پاک کتاب دی چې دا منګ نازل کړی دی مبارکون د برکت کتاب دی مصدق الذي بين يديه تصدیق کی دا کتاب دی چې د دوی سر دی تورات انجیل وغیرہ ولتنذر د پاره دی چې او یې پیغمبر علیہ السلام القرى د مکی مکرمه خلق ومن حول چاپیر چې تنسون دي والذین یؤمنون بالآخرة او کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې یؤمنون به والذین یؤمنون بالآخرة او کسان چې ایمان ساتي په آخرت باندې یؤمنون به دی ایمان لري په قران باندې هم علی صلاتهم یحافظون او دی د خپل منځونو حفاظت کوي په خپل اوقات باندې ومن ظلم سوګری لوی ظالم ممن دا چان افترا علی الله کذبا چې تړي په الله پاک باندې درو او قال اوحي الی یا وای چې په ما باندې وحی کیږي ولم یوحى الی شیء او حقیقت دا دی چیز کې سم وحی وتن کیږي ومن قال او غسوب چاغوي سانزل مثل ما انزل الله زرد چې زبم جوړ کوم پشان د دې کتاب څنګه چې الله نازل کړي کافرانو نبوي کوم او غواړو موږ د قران پشان کتاب جوړ کو الله وی داسې څنګه وی ظالم سوچتا ولا ترى اذ الظالمون في غمرات الموت او کچرتا اولدل کله چې ظالمان په سختو د مرګ کې وینو دا بډې جات بد یې حال وی والملائکه باسطوا ایدیهم او فرشتي بوګدون کې دي تخپل لاسونه د ولو ټکول د پاره اخرجوا انفسکم فرشتي بو تی تاسو روحونه وباسي اليوم تجزون عذاب الهون نن وبت عذاب ملاویږي عذاب د رسوای بما كنتم تقولون على الله غير الحق فسبب د دې چې تاسو وی د الله په باره کې نه خبرې او کنتم آیاتی تستكبرون او تاسو د الله پاک آیاتونو انکار کوونکي تکبر کوونکي ولقد جئتمونا فرادا او هر کله چې تاسو په قیامت کې را پاسئ نو تاسو په تاقی سره
جئتمونا فرادا تاسو برازی منتا یوازی یوازی کما خلقناکم اول مرتن لگا سنگ چم پا دنیا کی اول زل پیدا کری وی نا دا پیدایش پا وقت بیل بیل پیدا وی وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ تاسو پریک دی اغمالونا چه تاسو کم را جمع کری وَرَعَزُورِكُمْ شَاتَرَخْ پلو شاگانو وَمَا نَرَا مَاكُمْ شُفَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ او دی تبویل چه منگنو بینو تاسرا خدایان چه تاسو پی خیال کو انہم فیکم شرکاؤ چی دی ساسو پا عبادت کی شرکان دی دا اللہ سرا لقد تقطع بینکم پتاقی سر جدا بشی ختم بشی اسباب دا اتصال او دا رشتہ دارے بینکم پا ما بین ساسو کی وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ او غائب بشی استاسو ناغا خدایان چه تاسو پاگی باندی پا دنیا کی خیال کوئی دا خدای دا پار دا سفارش ان اللہ فالق الحب والنوا پا مخی رکو کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دلائل بیان شو چداد ایمان پا بنیادون کی یو بنیادی عقیدہ دا اس پدیرو کو کی پا عقیدہ دا توحید باندی اللہ رب العالمین دلائل ذکر کئی چتاسو دا غنم دی دانے تا او دی اڈوکی دا کجوری تا تاس اگوری دا دانی او دا اڈوکی اللہ پاک را اسیری زمکہ کی اچ کی دی اغا اچوی دا غنم دانم اچوی دا کجوری اڈوکیم اچوی دا غین تیغ را اسی دا اللہ بتاسو دا قبرن دا سرو باسی دا اللہ پاک دا مڑی نجوندیو دا جوندی مڑی پیدا کئی دی اللہ پاک پتاسو باندی شپا ختم کی سہر در باندی راولی شپے در باندی آرام دا پارا نورس کو میستاسو دا پیدی دا پارا پیدا کری دی ستوری پیدا کری دی تازے پیدا کری دا یو آدم علیہ السلام نے پیدا کری باران در باندی آسمان طرف نازل کی چپاغی باندی ستاسو قیمتی باغونا چپاغی کی بازی میں وجات یو بلد پاسوی او بازی دا یو بلن جدا جداوی کجوری دا غیر علاوہ انگور زیتون انار او دا قسم قسم قیمتی بہترین خوندوری میوی اللہ پاک تاز دا پارا پیدا کی اول نا کچوی دغ اللہ پاک دا کچمیوی تاز دا پارا پقی کی دغ اللہ پاک تاسو ولی یو نمری ایمان ولی نروڑی او دا مشرکان کافران دا دی دمر دلائل دا اللہ پاک چا عقل یہ تسلیمی دی باوجودم دا اللہ دا پار شرک لٹئی اللہ دا پار اولاد لٹئی یقیناً دا دیر ناپویا خلق نو فرمائی ان اللہ خالق الحب والنوا بے شک اللہ پاک سری کون کی دا دانے و دا ڈکی دی یخرج الحی من المیتی روباسی جوندی دا مڑی نا غالم دا جاہل نا و مخرج المیت من الحی روباسی مڑی دا جوندی نا جاہل پیدا کی دا جوندی عالمنا ذالکم اللہ فانا توفکون دا اللہ پاک دی دا بادشاہ چی سری کون کیوں پیدا کون کی دین فانا توفکون تا چرطاڑ ولشید ایماننا فالق الاسباح سری کون کی دا سہار دی وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا او اللہ پاک گرزولی دشپا ذریعت آرام او نور اسپک میں دی حساب ذریعہ ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازی دا غالب او پی ذات تی وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها او دا اللہ پاک اغزات تی چه گرزولی دستاز دا پارستوری دا پارا دی چه تاثر رہنمائی حاصل کی پتی باندی فی ظلمات البر والبحر پتیرود اوچو دلم دی کی پسفرن کی قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون پتاقی سنگ بیانو دا آیاتنا دے قوم دا پارچغی پیگی پا خبربان ایمان روڑی وهو الذي انشاكم من نفس واحدة او دا اللہ پاک اغزات چتا سے پیدا کردی آدم علیہ السلام نا فمستقر و مستودع تاز دا پار زید آرام او زیدہ فمستقر استاز دا پار مقرر کردی زیدہ قراری ومستودع او زید خودر یعنی قبر و خیرت
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون فتاقي سم بیانو آیاتون دے قوم دا پر چاگی پیگی ایمان روڑی وهو الذي دا اللہ پاک اغازات تی انزل من السماء ما انچ نازلی دا اسمان طرف نو فاخرجنا به من نبات كل شيء پس منگرو باز پدی باندی پٹی داری وسیز فاخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراکبا پس منگرو بازو پدی ابو سراشن کے نخرج منه حبا منگرو بازو دا دی شنکینا حبا دانی متراکبا دیو بلد پاسا تحبت ومن النخل من طلعها قنوان دانیت او دا کجرنا شاخنا قنوان غنچی دانیت زوالندی وجنات او باغنا من عناب دانگر وزيتون و دا زيتون والرمان و دا انار مشتبها وغیر متشابه چه دا یو بل پشان وی پرن کی نوی دا یو بل پشان پخوان کی انظروا الى ثمر اذا اثمر تاسو گوری میو دا دی تکل چه دا میوی انسی او پخیشی ان فی ذالکم لآیات لقوم یؤمنون یقینا پدی کے خامخا نخیدی دا قوم دا پار چغ ایمان نوڑی دا اللہ پاک دا وحدانیت نخیدی وجعلوا للہ شرکاء الجنہ او دا مشرکان گرزوی دا اللہ سر شرکان پیریان وخلقهم او حال دار چ اللہ پاک پیدا کری دی دا پیریانم وخرقوا له بنین و بنات بغیر علم او دا مشرکان کافران دا اللہ دا پارا ثابتی زامن و لوریان پا جہالت نا پوئے سرا سبحانو پاک دا اللہ پاک دا بچونا وتعالی عما یصفون او چت اللہ پاک دا غشیز نا چی دی دا اللہ دا پارا ثابتی چ اولاد دی بدیع السماوات والارض پمخ کی رکو کی تو اللہ رب العالمین کمال علم بیان شو پدی رکو کی ہم دا اللہ رب العالمین کمال علم ذکر کی پدی رکو کی اللہ پاک نفی دا شرک او دا اولاد کی مشرکان کافران بوی چھ اللہ دا پارا زامن مشتا اللہ دا پارا لوریان فرشتی دی او نعوذ باللہ پا جنات کی چکم مؤنس تی اغد اللہ پاک بی بیدا نعوذ باللہ اللہ پاک دا دید تردید کی چھ زمان نبا چشتو نمی بی بیشتا دا طول زمان مخلوقات تی بی اللہ پاک پل کمال علم ذکر کی چھ دا دنیا دا استر کی ما نشی لدلی زما احاطہ نشی کولی ہاں البتہ دا ٹول استرگو والا خلق اللہ پاک وینی ٹول مخلوقات اللہ وینی دیدے کیوں مسئلہ علماء ذکر کئی دا معتزلو پنجبان دی دا استرگو سرا دا اللہ پاک دیدار ناممکن دی اہل و سنت پنجب پا دنیا کے ناممکن لیکن پا آخرت کے ثابت دی دا دیر و حادث مبارکونا چی جنت کے با دا جنتیان دا اللہ رب العالمین دیدار کی جنتیان با اللہ پاک تی تپوس کی سنعمت مو پکا دی چی در تنیم ملو شوی دی بوئی چی اللہ منتخو ہر قسم نعمت حاصل لی سنعمت ندی پاتی چی منگیا اغوارو بیا کتابون لکی چی دا جنتیان با دی اخبلو عالمان لراشی عالمان تبوی چی اللہ پاک ہوئی چی سو غواری نمونگ سو غوارو عالمان بورتوی تاسو دا اللہ دیدار اغواری دا جنتیان با اللہ پاک دیدار اغواری نو جنتیان با اللہ پاک داسی اوینی لکا سنگا چی دا سور لسم اس پگمے پا آسمان کی پا آسان لی دلشی نو دا جنتیان با پا جنت کی دا اللہ پاک دیدار کئی اللہ دی منگ اور تاسو تا نصیب کی چکل دا جنتیان دا اللہ دیدار پا جنت کی ہو کی دا جنت طول نعمتون بدیتا دا غیب پا مقابل کی مکمل لخ کارشی او دی بچی یا اللہ دا خود طول نعمتون پر نسبت باندی لوی نعمتو چی دیدار دیرا نصیب کو دو دیدار پا جنت کی دا جنتیان دا پار حق دی او دین یو مسئلہ دا ہم معلوم شوا چی دا علمون اقلاسی دل پا دنیا کے سکے چی پا جنت کم ناممکن دی
نو علماء د دې سره مینا ساتل دا د دین ضرورت دی د دنیا ضرورت دی د مسلمان شان دی چې مسلمان به د علماء سره مینا ساتي بیا الله رب العالمین نبی علیہ السلام تخپل ذمہ داری بیانې چې تا تک وحی کیږي د دې وحی تابعداري د قران کوا او د دې مشرکان مرګیتو تابعداري مکو بل الله پاک مؤمنان د کافرانو خدایانو ته د بدرد ویلو نه منکې الله پاک فرمایي چې تاسو د کافرانو بوتانو ته بد موایي ځکه اسنه دوی د ضد د وجې الله رب العالمین پسې خبرې وکي او تاسو د رب العالمین بی ادبی وکي نو تاسو د کافرانو خدایانو ته بد موایي چې دې تاسو خدای ته بد وایي کنځلې وته وکي بلدا مشرکان کافران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائشی معجزی اغختی چه دا معجزی منگ تا پیش کرو منگ با ایمان روڑو اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی چه دوید اوائی چه معجزات دا اللہ پاک سر دی او دا اللہ رب العالمین اختیار دی کم معجزہ رازی پدی دی کیوں مسئلہ کتابونا ذکر کی چه دا معجزات اختیار دا اللہ سر دی دا پیغمبر سر نشتا ہاں دا معجزی ظہور پلاس دا پیغمبر کیگی خو با معجزہ کی قدرت او طاقت دا پیغمبر نی طاقت او قدرت دا اللہ ہوئی پا دی مسئلہ بانی زمانگ دا استاذ محترم ترجمان علماء دیوبند مفتی محمد ندیم محمودی سے زمانگ دا 400 مولا مفتی گوھرلی شاہ سن مناظرہ ہم شیوا چی معجزہ او کرامت دا دا پیغمبر پہ اختیار کی دا ولی پہ اختیار کی نوی او چسو کوئی چی دا ولی یا دا پیغمبر پہ اختیار کی وی دا عقیدہ دا شرک او دا کفر دا او پدی بانی مفتی سے محترم الحمدللہ دیر بہترین انداز کی دلائل پیش کرو او دا مسئلے واضح کرو چی معجزہ او کرامت دا اللہ قدرت دی چی اخکار کی یہ پلاس دا ولی او دا نبی باندی او پدی مسئلہ کی دا پیر گوھرلی شاہ اغا علمیت دنیا تخودلو معلوم دا شوا چه دا معجزہ او کرامت دا دا ولی پہ اختیار کی نی دا نبی پہ اختیار کی نی بلکہ دا دا پیغمبر پہ اختیار کی او دا ولی اختیار کی نی بلکہ دا اللہ پاک پہ اختیار کی وی دا زم ایمان دے دا غیر پار دلیل تو انہو آیت عند اللہ دا معجزات اختیار دا اللہ سر دی نچی دا اللہ سر شو سو کی دا نبی دا پار منی صفت دا اللہ نبی تورکول شرک دا دا بریلیان عقیدہ دا دا مفتی گوھرلی شاہ دا عقیدہ پا دی مسئلہ کی دا بریلیان سروا نو فرمائی بدیع السماوات والاردی اللہ پاک ناشنا پیدا کون کی دا آسمان و دزمکو دی بغیر مثال سابق پیدا کون کی دا آسمان و دزمکو دی انا یکون لو ولدن سنگ دا اللہ دا پارا بچیوی ولم تکن لو صاحبا حال دارش دا اللہ پاک دا پارا بی بی نشتا وخلق کل شئی اللہ پاک پیدا کر جا دیو سیز وہو بکل شئی علیم اللہ پاک پر چیز باندی پیری ذالکم اللہ ربکم دا اللہ پاک دا وصفتن مالک ستاس و رب دی لا الہ الا ہو نشتری بالمعبود سوا دا اللہ نا خالق کل شیئن فعبدو اللہ خالق داری و سیز دیو اللہ عبادتو کئی وہو علا کل شیئن وکیر دا اللہ پاک پر چیز باندی کہ باندی لا تدرکو الابصار وہو یدرکو الابصار احاطن شکل پلا باندسترگی دا دنیا وہو یدرک الابصار او دا اللہ پاک احاطہ کی پٹول نظرن والا خلق باندی وہو اللطیف الخبیر او دا اللہ پاک بارک بین و خبردار ذات تی قد جاءکم بصائر من ربکم فتاقی سراغی تاثر دلائل دا اللہ پاک دا قدرت نقی در ابستاسو فمن ابصر فلنفسی چاچے زان پیک ایمان رخپل زان دا پارا ومن عمی فعلیہا چاچے زان لنکو نزان باندی و بالدی وما انا علیکم بحفیظ زنیم پتاس باندی ذمہ دار وکذالک نصرف الآیات اور دارنگی من بیانو آیاتنا دا پارا دی چی تاسو سوچ و فکر کی ایمان نوڑی ولیقولو درستا او دا پارا دی چی دی اوئی درستا داتا دا چانس دا کڑی دی ولنبینو لقومی یعلمون او دا پارا چنگ بیان کی دی قوم دا پارا چی دوی پی اتبی ما اوحی الیک من ربک تتابداریو کدا کتاب چی تاتا نازلی گی دستا درب دا طرفنا وہی کولی شی تاتا درب دا طرفنا چی قرآن دی لا الہ الا و نشتری بل معبود سوا دا اللہ و اعرض عن المشرکین و تیرازو کدا مشرکانونا
ولو شاء الله ما اشركوا کچری غوښتي الله پاک دې مشرکانو به شرک نه وکړي وما جعلناك عليهم حفيظا او تم نه ګرځوي پدی باندې پیغمبر علیہ السلام ذمہ دار وما انت عليهم بوکیل او تنه پدی باندې پیغمبر علیہ السلام بوکیل ذمہ دار ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله او تاسو کنزل مکوئ مؤمنان د کافرانو هغه خدایان چې دی عبادت کوي سوا د الله پاک نه فیسب الله عدوا بغیر علم ورندی بکنزل ک الله تا عدوا په دشمنه سره بغیر علم پنا په سره کذالکم دارنګي زینا لكل امه عملهم من قیس که هر امت عمل د دوی که خیر دی او که شر دی ثم الى ربهم مرجعهم بیا بدی د دوی خپل رب طرف ته مرجعهم واپس کی دل بھی فینبئهم بما كانوا يعملون پس اللہ پاک بخبرداری ورکی دی تر دی په عمل نو باندې واقسموا بالله جهد ایمانهم او دا مشرکان قسمونه خوري په الله باندې مضبوط قسمونه لئن جاءتهم آیه لا یؤمنون بها کچری تار اور دی تا معجزات د دوی د طبیعت مطابق نو خامخا ود ایمان نور قل تو فرمایا انما الآیات عند الله وما يشعركم یقینا معجزات اختیار د الله پاک سره عند الله صرف الله پاک سره دي وما يشعركم اتاس تاسو معلومه د پیغمبر علیہ السلام انها اذا جاءت لا يؤمنون هر کله چې راشي دا معجزات لا يؤمنون دی ایمان نه وروړي نو اسی وای چې موږ ایمان نه وروړو حقیقت کې دی ایمان نه وروړي ونقلب افئدتهم وابصارهم او موږ اړو د دوی زړونه د حقنا وابصارهم د دې سترګې د حقنا ایمان دي نه وروړي کما لم یؤمنوا باول مره لکه څنګه چې ایمان نه وروړي پدې قران باندې پدې معجزو باندې اول مره مخکي اول ځل ونذرهم في طغيانهم يعمهون امنګ پریږدو دوی د دې پدې گمراهي کې يعمهون دي بهران او سرګردان وي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمين